د مفلس نوم په اورېدو سره شاید زموږ ذهن ته هغه کس راشي چې پیسې ونه لري، مال ونه لري، کور ونه لري. خو آیا پوهیږئ چې رښتینی مفلس انسان څوک دی؟ رسول الله علیه السلام په اړه فرمایي، وایي زما د امت رښتینی مفلس انسان هغه څوک دی چې د قیامت په ورځ به له ډېرو لمونځونو، روژو او زکاتونو سره راشي، په داسې حال کې چې له بل انسان سره به یې ظلم کړی وي، مال به یې خوړلی وي، د بېګناه انسان وینه به یې توی کړې وي، په بېګناه انسان باندې به یې تهمت لګولی وي. نو د دغه کس له نیکو اعمالو نه به یو اخیستل کېږي او هغه کس ته به ورکول کېږي چې ده ورسره ظلم کړی، ده ورسره زیاتی کړی دی. تر دې حد ته به له ده نه دا نیک اعمال واخیستل شي چې ده سره به هیڅ هم پاتې نه شي. بیا به الله تعالی امر وکړي چې د هغه انسان بدیانې او ګناهونه واخلي او د ده د اعمالو په ترازو کې یې کېږدئ، تر دې حد ته چې دا به هم خلاص شي او الله تعالی به امر وکړي چې دغه بنده ونیسي او جهنم ته یې داخل کړي. یعنې په دې دنیا کې ځینې داسې کارونه دي چې کله کله انسان داسې فکر کوي چې څه ډېر لمونځونه او عبادات کوم نو زما هر عمل به قبلیږي. په داسې حال کې چې که چېرته د یو انسان څومره هم لمونځګزاره وي خو د ده معامله د الله تعالی له مخلوق سره صافه او پاکه نه وي، د دغه انسان اعمال نه قبلیږي. دې دنیا باندې انسان مفلس ښه دی، هیڅ پروا نه کوي، خو انسان په آخرت کې د نیکو اعمال مفلس مشه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.